دلته دغسې تاسو خپل ماشومان هغه دې هسپتالونو ته رالېږئ انشاءالله دا روحاني بیماری څه چې دي د دې ټولو هغوی به ډاکټرانو ګرځي دې کې یوازې علاج نه دې کې سړی ډاکټر جوړېږي نو ښه نه ده چې بیا ستا په کور کې دننه تا ته ډاکټر ناستي خپل بچی ستا ډاکټري هغه شفاخانه هغه دوایي څه کوي ډاکټر جوړېږي سپیشلست او صحیح انشاءالله 3% خلق دی دا محبت لري چې کړهو تکلیف او یا حوصله او آی کی دور اغلی دی جمع شي دي الله دې د ټولو په کورونو باندې د حیا صادر واچي او ټولو له دې لوی خیر الله ورکړي طرفګنۍ دشمنۍ اختلافات زد او حسد الله دې دا بیماری دي د کینسر نه اخوا په کینسر مړ شوي وی لا علاج دی که په هغې مړ شوي جهنمي نه او که په دې مړ شوي نو تباه هغې باندې مړ شوي جنازه به دي کلان شهید به شي په مرض کې مړ شوي لیکن دا کم بیماری نورې دي روحاني دې سره لاړې نو جهنم کې به ولاړې بیا به ته ډېر جاړې خو وخت به د باندې تلې دا ستاسو خیرخوا دي عالمان د دین چې دي حق پرست علما باطل پرست نه او استاد چې پته باندې چې ددنه به څه شی په کومه طریقه راوباسو د هغې څه طریقه درته دوخولم د جادو والا کوډګر و حسد دا څیزونه درته وښول کوډګر بیا معلومول او کیسې قطارې ټولې دا بیماری ولې راغلي دي دا هر کلي کې دي په کوم کلي کې چې قرآن کریم درس نشته ټیک ته صحیح صحیح علما پکې دي موږ پېژنو لیکن چې د قرآن کریم درس نشته که نه نو دا مسایل هلته چیړېږي نه د دې څوک باس نه کوي دا یو د الله کتاب دی او دې په ذریعه باندې دا بیماری ټول لرې کېږي الله یې دا زموږ ستاسو نه لرې کړي او الله دا عمل زموږ د امن د حیا والا ملک وګرځي سرور کنج دنیا پر نظر شوی دی د دې ملک د تاسو دعا غواړم ورکه که دا وي موږ په ارام پکې دیني مدارس چلو پکې دې کې به خپل رب ته یو وایو لیکن چې دا نه نو لاړ شه په فلسطین ته وګوره د مسلمانانو څه حال دی خپل هغه جومات ته چې راځي که نو په کلاشینکوف یو نو داسې دور په ما ته هم را روان الله دې هغه دور نه راوړي خپل دې ملک ته دعا غواړئ خپلو بچو له غواړئ خپل والدینو له غواړئ دې علماو په حق کې غواړئ چې الله دوی هم ثابت قدم کړه چې دوی موږ ته صحیح رښتیا خبره وکړي او اعتماد په دې علماو کوئ دور داسې راغی سیاسي اختلافات زموږ لاړه مدینې پورې ورسېدل د دې ځای هغه ګن هغه ځای ته ورسو او هلته په یو بل باندې چغې او باشاړې او روړې والې کېږي دا اوس مخکې د حرم امام د مدینې هغه سورې حجرات ویلې او سره یې جړلي دي څه ویلې زیات ابو نه شي او پابند دي سمه خبره نشي کولی خو دا آیتونه ان الذین ینادونک من وراء الحجرات وغیرہ وغیرہ دا آیتونه یې وي او جړلي د هیڅ ملک هیچا هم حرم کې داسې چغې نه دي ویلي لکه دا ډېر ځل چې والی شي او دا یوازې نه ده مخکې ځل دا مخکنی زموږ ستاسو بادشاه صاحب چې و دی تلو نو د نورو پې والي نو یو هم ټیک نه دی خو بیا هلته حرم نو دې خلکو که قرآن کریم سره لګاو وی او دوی د حق پرست علماو نه دا قرآن کریم ویلې وی نو دوی به دوی ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عزت او ادب خولې نو د دوی مجال نه چې حرم د مدینې کې چغې والې دغه دوی سره قرآن وکړ نو څوک ځي چې نه په کلمه پوهېږي نه پر بسم الله راځي نه والا بل څه شی راځي دا ټول کمی دي په سرګاو لکاو بیماری روحاني دي رونو که دې سره لاړو همیشه پریشانی او د دې علاج دا علما دا دیني مدارس جوړوي دا جماعتونه دې ته راځي دا روحاني بیماری به الله یقیني ختموي او په نیت ته علاج راځي من کې جماعت مدرسې ته ضرور راځو نه په نیت علاج نه راځو
نو علاج نه کیږي موږ په نیت ته علاج چې ډاکټر څخه ځو دا ټیسټ ولیکه دا وکړه هغه وکړه دا وکړه هغه څومره پیسې لګي رانه هغه موږ په نیت ته علاج ځو معلوم لګو نو دې کې خدا نه مال نه لګي دې کې خدا نه لګي کته 2 روپۍ چاندا ورکړي جدا سوال لې نور دې کې دا درته نه وای چې دا مسرور تخیمه کو تمره ورکه هغه کله پلتر راکې 2 روپۍ در راخلی دا خو آسان کار دی هغه ګران بیماری آسان علاج په آسانه طریقه دا علما کوي ستاسو مینت کې چې خدای بخا ماشومان راولای منګه دلولو پښوی الله دې زموږ تاسو تعلق دینی مدارس سره علما سره د دې علما د انبیاء جانشین دي د دوی په لاس موږ د قران ملاو دي موږ به غړي دو پښوی ځنې مليان دي کنه په خپل غړي کې داخله کې غړي ځان سره وي موږ اوچتي ګلو ذکر کو وسل کو پټکیا هغه کرتا او دې خارتا او شي دې دغه شو ته باندې ذکر ولګي نو مفسرین کرام لیکي دا یو سره کې هغه باندې ذکر لګي دغه منارې ته خو یو اوس په ذکر پزان او لگا نو دې لګي چې شاید پته به ولګي چې ذکر د څنګه لګي ها دا په صحابو نه لګي دا پته لګي دا ټول ګن زکه جوړ دې چې قران کریم بیان نشته کیسو کې کئی هغه د علاقې لوی مجرم کیسو کې کئی کنه نو لوی مجرم جدا نه دا محمد رسول الله کو دا د امام شاه ولی الله خاندان نږدې دور نه چې شروع کړو نو دا کوئی په کلاسونو دا ګوتې کټ شي تا په دې باندې قرآن تفسیر لیکل انګريز ولا دا ګوتې کټ کړی دا آسان کار نه ورو هلکه مليانو وزګارا وخړ دې مليانو دا چې کوم کار کوي دوسر تاسو الله سره دی وګرځي تاسو پته ولګي دا وزګارا خو یو څنګه د خوراک ټیم ورته نه ملاويږي بازي وخت سره پښوی الله دا دینی مدارس قائم و دائم لري حضرت قاری سے زمن انتہائی محترم دے انتہائی مخلص دے الله دولا په خپل پدې کار د دینی کې لوی ترقی د دنیا او آخرت نصیب کی یو سره خدای رضا له کار کوي هغه کار کې دا خبره کې اي کې اثرې او چې نمایش لشي کنه بیا هر سروان بیا سرچا بني شیوم نشته هندوستان کې لوی مناظره مقرر شوه کافرو چیلنج ورکړ مسلمانانو ته چې خپل څوک مولیانو والے چې زموږ مولیانو سره دغه کې مناظره وکړي دا رسولونه ډېر ماهر دي یو د نصارانو هغه هر مذهب والا تیار شي مناظره ته علماء چې سوچو کو چې تاسو څو خبره کوي دا هغه سره لګي چې دا تمام ادیان مطالعه کړي دغه غلطیاں یو غاړي ته کړي په دلیل معلومي ورکړي نو قاسم نانوتی سے ابراہیم اللہ پاگل کو تراخ کیش اگر پس الاڑ چا حضرت دس موقع دا اور وانے جوڑی کی کتا سنائے بھی ٹک تا کم ٹیم میں پلان کہہ رہا راگ ریل گاڑی کی وہ خود سٹیشن میں کش دا سے سادہ جامعہ و سادہ پوزیشن چچا پا مریتوب کے اس کے نا چاو دا چکو زیدہ متبر ساڑے غصر سندکو آگوی کولی سیبا کولی بیوی دا مزدور تا پا دی ریل گاڑی سٹیشن کے بیچے مال پا مزدوری اوڑو دا جامعی دا سے خوار ازاری حالات سازگار نو او دا مزدور دا سٹیشن کولی سیب دا زمان صندوق پتا یو سی اگوی اوچا تاوا دا نوی چه سالم ہندوستان دنیا کافر جمع شوی دی زد اسلام یو ملائی ما مناظری لراغلی ما زس مزدور خونی ما لرشا مانا دا چه سووین واغا دینو صحیح ہوئی اتر ویلیو در مقریدی خونا نو اسی ہو نبی اوچتا زندگی اوچت هيا مخي غسړې ور پسې یوړ لري او ځکه الته کې هغه زندگی کوس کو اس پیسې ور کوي نه زه مزدوري کار نه کوم راته اوچتول شتا سره ما راړ ځان به داسې ګرځو بیا راغه مناظره میدان ته سټیج باندې وخوته نه کاغذ نه پن نه نور څه چې دشمن سره خبره ولي کی بیا پاسې جواب ورکي خلکو دا څنګه چل دې به څنګه مناظره کوي یغه ابو سے جو سوالونه وکړو د پاس د یو سوال جواب ورکړ په یو باندې سو اعتراضونه وکړل لا جواب کړل هغه ټول کفار لا جواب کړل اس مقصد دا دی دا خلکو ولې کار وکړ دا د نمایش والا خلک نه اوس دور د سره غلنه تش نمایش ما ته چا خسړې و مت ایا خدا القابات
موحدین رونه خو د سره بس کړه خدای لحاظ وکړي دا تاسو مه کوئ دا نور څوک کوي نو کوي دې سره څه نه جوړېږي دا خو یو خندا ده یو سړی مچ دا ماشه د ماشي دې پلته نه دی وولې دې زخمی شي نه دی تور ته مجاهد اعظم منو بدن ته وګوي وو ها نه کې قرآن معنا راوستي را قرآن کې معنا راغلی دا چې خوشحالي کې پاسه جنو سره کړی دی واه واه وای مجاهد اعظم چې ورته وي دی وای زما خدا دې نه پر بکم دې چې موږ لاړ شو باران دې نو نشته الله دې په حال باندې رحم وکي دا دې دین مرکز دې ضروري علماء راضي موقع باندې دا ستاسو د قاضي سے پوجا نور مرګرو پوجا راضي کدو نه وکنه نو دا نور پیزيشته پکې څوک برازي خدای خبرې څوک نه راځي دا شکریا ادا کو یا الله شکر کته په اتنا سپیشلیست دې ترازی اته ته हमारा علاج کی اتل فیسونو ورکه ګاډي اور سب کړهو کای خوشحالي نو ته روحاني ډاکټرانو نه خوشحالي نو تاسو موږ شکریا ادا کړه کنه نو د دې نه لولي مجالس الله کامیاب کی او دا علاج په دې کور په کور خوشي نو عزتمند هر څوک په دې قران باندې ځان به وګورو علما دي د باطل او مليانو نخي د حق پرستو نخي نو حق پرست چې په خپل د قران ګوري نو ځان کې روزانه غنخي ګوري چرته کما شوی دا قران دی باندې ځان وګورو دا نه چې سره په دې ببل را نسو یو دا غلطي د ډېر زمانه را راغلی دا موږ دې باندې سره بل را نسو ځان په نه ګورو نو ځان تبا برباد دی او بل پر را نسو بل مونږ ونیول شو احنف بن قیس یو تابعی هغه چاته و چې د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي لیدل هغه د سناس ته یو کس تیروزی او هغه کس یو آیت لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم یقینی من را لګل د کتاب ستاسو ذکر دې پکې ستاسو بیان من کتاب را لګلې دې ستاسو بیان دې پکې دا لکه مصحف قران راوړت وسکه وزن په ګور دا سړي چې آیت وي چې الله وې ما کتاب را لګلې دې ستاسو په دې کتاب کې بیان دې ځان ګورم زما بیان سزه کړي قران کلاو کو اتلسمه پارا راوړل قد افلح المؤمنون یقینی مومنان کامیاب دی یقینی مومنان کامیاب مخ کی بیان اور صفات تی تاسو درس تاسو دلواوره وې کته ځان ته وې اسم خوشالي کا دا صفات چې الله رب عزت بیان کړی دا تمام پتا کی دا مکمل ټول پتا کی نشته نو مخوشاله غتی زیاتا دلتا ځان توي ته نه ملاويږي مخکې لاړ بل زرا واړه وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا ایماندارو صفاتونه دي وې قتل ځان توي دلته نه ملاويږي وګوره قرآن ستاسو پکې کم یو دې تک کم ځای ملاويږي عباد الرحمن پته مومیا دا صفات چې کوم الله بیان کړی دا ټول پتا کې نشته مخوشاله دې زیتا مخ کې زبل زرا واړه بل زرا واړه والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار هغه مخکنی چې ایمان کې مخ کې تللی جنتونو ته رسیدلی دي اوچت خلکو اوخ کې سترګو کې را لې وې جړل دا خناران او غیرتيان د الله په دین باندې ځان قربانون کی دا خو اور مزه ته خوشاله گا دا خود تان مخ کی تلی دا خود سره وشته دا خو تلی تسله کې ملاويږي بل زرا واړو خلطو عمل صالحا زنی داسری نه کې انکړي کی بده انکړي بیا ځان ته وي دقه کې ملاويږي بل زید رشتی د قضا کې ملاوي تم نے کای نوم تبادای کای وې دې ځکه ته ملاوي داسي هر څوک ځانو ګورې رونو نننی استلا کې
هر سو درته وایم هر سو خپل الټراساوند په دې وکړي ستاسو ټول بدن الټراساوند به وشي کوم ځای کې د کې فرق دی آی کې به ویل شي الکه په دې پړکی کې فرق دی میدا کې دا چل فلان کې ځای کې دا چل فلان کې رنگ دی باندې ځوانان دي ځوانان خپل الټراساوند وکړي مولانا سیم زمون خو ځواني ده زمون د ځوانانو هم څه خبر شته قران کې او بایستا خو خبر شته کنه ولې نشته ستا خبر شته وي الله اکبر ستا خبر شته کنه ته ځان ګوري په قران باندې او جی اذول فتیتو الالکاف را لزوانان غارتا فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا رال زوانان غارتا زوان بسر کرکٹ کی رال زوانان غارتا مفسرین وی د غریبانانو زامن نو دا د مالدارو خلقو اولادو ولی د کور ولی اوتلل ولی دا پندشپک وجودا شلل هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه الها دادی دی خلقو اللہ نے سوا نور حاجت روانی ولی وزوانائی کی دی پمالدارائی کی دی عیش و عشرت کی دی پل دی ایمان غم دے وسرا باچائے وقت مشرک دے ایمان تنپریدی نہیں پریدی راشے وقت پل ایمان بچ کو او زوان او دا فیس بک زوان راش اخپل ایمان بچ کا اخپل حیاء پل دا کور خیرت او حیاء بچ کا زوانی کر او زوان راش اخپل تاریخ جوڑ کا ستابہ دنیا کے سوک سشے یاد آئی تابہ سشے یاد آئی دسر سوباڑا تنگی تابہ تو میچ بیکاو دب یاد آئی سب یاد آئی اللہ اکبر تاریخ یاد جوڑ کا سب سشے دی او خیا کنا ایتا چی مرشستا من سشے یاد ہوتا سب یاد ہوتا لبوں کی تکڑاؤ منڈوں کی تکڑاؤ شیطانت کی تکڑاؤ غلا کی تکڑاؤ ڈاکہ کی قتلوں کی تکڑاؤ دا خود صفت سیزوں نے نہیں رو دا کما زمانے کی تیرو تیری اللہ اکبر اذا والفتیتو الالکاف را لزوانان غارتا او زوان خپل الٹراساؤنڈ پا قرآنو کا ملوی سے بتا پو کی دزوانانو باس برتو کی لان شمخ کی سورہ یاسین کے میوزوان دے خلق راگے کسان رالل ایمان اور توخو پاشوی او پدا گا ایمان خودن کو استازانو مخ کے چوک کے کانی ہو رہی گی دبی سے شور دا زمان استازان دا سب سونوی میں پاسد ورمن ٹیکڑا اوہو وجہ من اقصى المدینة رجل یسعا راگ دا کناری دکلی نیا ونر رجل ارسکنی خان رجال لا تلیم تجارت ولا بیون عن ذکر اللہ سڑیا غدی چید دنیا ہے اسکار دا پا دین کے رکاوٹ پیخ نشی دین کے رکاوٹ میں دیتا سڑے دیتے ہوئی لا تلیم تجارت اے اس جمعہ بانگو نے ویلیشی او دیکھو دکانوں کھولاوی کہتا ہوتا ہے تو سڑے ورزتا دغخ کارم غبلا ڈالا سڑے نہیں ماں نو خلق ہوتا تا سڑے نہیں ہوئی ماتا نو تاتا کنا نو ماتا تاتا قرآن وی رجال لا تلیم تجارت ولا بیون سڑی دی سڑی سڑے خوارے ہوتے نا اللہ چورتا سڑے نہیں ہوئی نو آگا سڑے نہیں راشا کنا زان سڑی تو کیوں آچوا مولا صاحب سڑے جوڑے گا ماں یا بتاتے ہوئی سڑے جوڑے گی یا دیل سے خبری لگی رو رہا ایدہ زان کرا والا بس تا تب سڑے ہوئے لکھی گی تب اللہ پڑی سڑے تب بہادری تب غیرے تھی واشوی
نن دکان کھولاو دی او بانګونه ویل شي حالانکه مسله ته دې پورې فتاوی لیکلې ده چې مولوی صاحب د جمعې د بانګ نه وروسته نکاح هم کړی که نه نکاح نه کېږي نکاح به دوباره کوي تجارت بقی خیر دی نکاح نه کېږي دومره پورې ګرانه خبره ده اره بیغامه بس یو کار شو مسلمانی ده ټول نو ځوانه خپل ځواني وګوره دا هغه ځوان ورمنډه کړه اتبعوا المرسلین یا قوم اتبعوا المرسلین او قوم د دو منای اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون د دو منای در رس غواړینا ادوی دی پسم الله روان او لوی خو مجرم دی وی وهای وی پکانو وک کانو لاندې پوښوي یا حسرتن علی العباد ہائے افسوس په بندگان شیخ ولی اللہ رحمہ اللہ کتاب کړی دی یا حسرتن علی العباد ہائے افسوس په بندگان مخکره دی په لارې تلم نو هغه چتون روان کته پراتی رزم کې سره خوا کې جو هغه پروت دی نو خپل څه پیش کول شي الله ته جماستان نو ماغسته دو زما دا زیروان کړ زه جو وځه مزه دا پروت ما دا دین دا واسنه بار دا مونږ سو یو پر دې بيزي سره لیکړې وي صرف رد کړې خړلې مونږ به الله ته څه پیش کو الله دې موږ سره سانتیا دا د علم میدان ډېر ګران میدان ائمه مجتهدین د محدثین وغیرہ کروڑ رحمتونه د الله په ویلي دا وو تاریخ چې ګوري نو زموږ ځای نشته ورو موږ درې دوه ټکو د بولیانو ځای نشته هغه چې ګورو نو زموږ ځای نشته خوښ یو له محدث دی ملمانه رال باغ دې موسم دغه میوه نشته موسم دغه میوه نشته ګلونه غټایو نشته لاړ لاس د سیوبوت کی یا میوه ملاو شو راوړه چې کېخه به سي تاول دا وای دا ترسته نه د دې خو موسم نه لري ورور د څه چل له تاسو خپکیږه ما تاسو تاسو جو نو په کار خورلې و او د څه چل ما په دې لاس حرام نه دي کړی ما په دې حرام نه دي کړی دا ز خپل دغه ونه ته چورته کوم جو میوه راشي واښوي په دې ما حرام نه دي کړی من دروغ نه ویلي حق وینا کړی دا حرام کار مونږ نه کړی مونږ له 100 روپۍ راکې مونږ دا نه وای دا د څه شي دي دا د څه شي دي حضرت خطیب صاحب خبره کوله الله دې عمر کې برکت واچي وې د ټول عمر د چاندو کې ما سره الله حساب کې نو بالکل دیو کې ما 1 روپۍ کې فرق نه راځي دا هغه ویل شي نور خو چګونو نو استجب لكم بس صحابت پته نشته یو مدرسه ده یو ځای کې نو مې خو نشو اغستې دم اوري دا دم ډېر ګرانې بیا ځکه شروانې ومه ولې مدرسې نه موږ لاړو تماشې له ځي خلک طالبان چې دا څنګه مدرسه ده غټه ونه وه د سیمینس کې ګراونډ کې موږ چې ورسېدو 5 شپږ ګډان څه غواګانې ولاړې دي دا نظرونه وغیرہ خیراتونه خلک راولي ژوندي جو دو بیا لالې لنګر کې خوري یو سړي ګډ راویسته یو هغه اصولی والا کس ولاړ لګو هغه رسیدونه ولا ورکړه چې دا ګډ موږ مدرسې ته وصول هغه ووت داسې دوه ما سره نور ملګري مزه دې سړي نه تپوس کو ما ته ستا څه کار دی هغه ګډ راویسته ما سړي یار چې دا یې ولې راویسته شک وباسي سړي بار وته نه یہ کیوں لائے ہیں دا ګډ تا ولې راویسته هغه زما چې په کالج کې امتحانو ما کې د په صحیح نمبر باندې پاس شم نو زبر د لوی ځوان په نوم باندې باکټ ورکو زه دنه لاړم محترم سیبو هغه ته حضرت دا واقعیا وشو او داسې ما په خپل ځای سره خبرې وکړې دا بار برګونه تور باندې ګډ چیرې
دا ګوره د غیر الله د لوی ځوان په نوم نظر دی خدا تاسو وکړئ حضرت چې دغه سړي ته وایي چې لږ تحقیق دې کوي چې دا ساورې څوک په کم نیت راولي څه شی دی هغه داسې طبیعت کې فرق راغی ما تو हम अगर ये तहकीक करने लग जाएं शुरू हो जाएं तो लोग हमें नजराने लाते हैं लाएंगे कमंगदा तपसुन शुरू को गा वजाऊ मदरसा शड़शी माजूम वक्त सर जो तबियत में सेवानी मौरते आप इन तलबा को खैरुल्लाह की नज़र खिलाते हैं ये आपके पास तालीम के लिए आते हैं आप इन पे गैरुल्लाह की नजर खिलाते हैं ये यहाँ मौलवी बन के वापस जाते हैं ये खुद भी गैरुल्लाह की नजर खाते हैं में चिड़ी वर्ता जो आप जा सकते हैं मैं आप तो खुद जा सकते हैं हमारे साथ पाओगे हम जा सकते हैं लुयर्स जिम्मेदार मदरसा लुमिनश वगस्ते दम और वगुना बजमंगा वारस दती वजन पसर कुनु फारिगी फारिश गलजलारे बनतलम मेरा और तोई कस्ते गपियान खालते वदल उचत कला सुरा खारी से नसरा खैर दे वो ज़मला उचत का कर माल असुर उचत को खुदा पाक कर तो सामान उड़ासा देवगी तरे असुर उचत करो माती समाज वेरे प्लान के मदरसे रे पाकिस्तान फारिग दे तदवाओ कल्लारे वाला दसार द मुस्तौफीक को मैं चपन्ना जर दे गैरुल्लाह लुइशी बहराम लुइशी अगर वसमुला जोशियरो द मौला हुसैन अली रहमहुल्लाह करोड़ हर रहमतुन अल्लाह पे ओरे बेशुमार वजसवा द मुड शागिर्दानी दी शमीर दानी दी शमीर दानी दी उस पर लगाओ दे यो शागिर्दान दी खल्को का ना वागा द शमीर दानी दी आगा यो यो लगाओ शागिर्दान जोड़ दावली खपल रंबे खपल लोर खपल अजमका खपल फसल दाल करी गनम करी रीबी आगा पखई तालिबान लोम्बर की पखपल खपल कटा वर की खपल कटा हक हलाला दागे न द शेख पेंडे तो गोरा पंजपीर शेख कुरान रहमहुल्लाह सुबह सरहद मंजरे अल्लामा काजी से नोर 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 नमी सड़े चाखली पमन को गुने सिक्की अदा डेर पकी मंगली दे ली गुने सिक्की चाने दे ली अबू बने अबू रोब निश्ते मन को दियारा ने अबू चापाए तब अल्लाह से शुक्र दास चापाए तब चापी के खुमा के नसो कंजल न ठीक है नौ मजाल सरे ज़हनी यो दबाव बराता वली दगुई दगा इल्म दगुई दगा इखलास और तक़वा पमंग यो हेबत यो जोर बवलक दा वली हुए दा सकाओ दा तरानकड़ी अल्लाह पदीन द ती वजन दुर करो तू द वजन वाला कार करे दे कुरान वजन वाला किताब दे दी खल को कारो करो दी हलाल और खड़ा होशवी हराम पे ना दा खोरो इज्जतमंदो दा दीनी मदारिस शिफा खानी दी कौमी गैरत बको हजार हाय बल से इख्तिलाफ थे लड़कवाई पे पिरा का गए हर यो द बल रो रो गुरजी बस मन पटिक असने की गुरे दिन बाला राजी चीज तासु इत्तिफाक मोहब्बत यो बल सर हर यो द बल खैर ख्वाय बिया सब एमन सूरह खोगवाले भी तासु गमुस के सदवा नास तो वलाड़े के तासु गम खाताई के मखपल जोन मने नहीं हो पोशी तमा तबात कादा बस ता तबात कादा धम सजवान दे चल सजवान न दे माता सो सवी कुरान में जानो गोरे जवानान के खपल जवानी हो गोरी मक के जवानान से कारो ना उकड़ो पासा शिकारो का दे जवान दिन इस दको खपल दिन वाला जान कुर्बान को यदि न तकलीफ मिलाओ नशी जनाना दी आगो दे पे जानो गोरी आवी दे नेट तनगुरी मन नेट खाया वार्ता वाशवी तबलीगी अकाबिरीन लिखी रेवन मशरान उलमा यूरोप में कौन सी तरक्की है यूरोप में सूरज जैसी चीज जाकर गुरूब हो जाती है
यूरोप के हुनर डूबी। यूरोप में कौन सी तरक्की है? यूरोप की दसी तरक्की दा, हाँ दावी तरक्कीदारा जामियो बासा करता नो कदा तरक्कीनो नो ब्या खरो गुयानो संगानो मेहो गड़ो बिजो मंगला गिया गज़े तला देखरो गुयानो तला नहीं रसीदिली ब्या मंग रुस्तु खलक ददी कमिस नहीं ददी परतुक नहीं दी किम चिरकम लाके काट के नागा दोबरा भी इज्जत अखकारी जो सब है दाम दे आपको ये इज्जत ते डाला के पाबू नो के बरबंत्या तरक्की नरुणो ब्या मंग दखरोना पातिशु खरमंग नमक के लाड़ो कता कुरान इस दकी न दादा दे जामे दो खोबाई खई या उदारा मंगता सोला जामे पेरा खड़ी दी सस बदन पे पटीगी बलस्ता जीनत ते नु ठीक तक ना चले हलाल हुई आमंदा शल शल दिर्श दिर्श उखान कीमत वाला जामों हजरत अबुस्ती जनाना जमाने यौनिम करोड़ रुपए जुटी वही खोला जायज अदा फखर तकबर बल स्पक ददी पवाजा मगना नो बंदा कर अब गरीबों में ख्याल साता एदा मखकिरजी दख्तर न लग मखकी यो कारी सब सजे बहु मल्लबों ने माशुमानी दी सबक वाला अबू ने तपोस कई तासो चाचा अख्तर त्यारे कर दे माशुमानी जना कह पे क्यों दी टोल पासे दर पासे चाचे या ला सुचत कह चाची दख्तर त्यारे कर ले जामी जुड़ी खड़ी दी पत्थर से दकारी से बस मकसद होती टोल पासे दर या वो बच्चे पानस से दा अल्लाह अकबर सड़ी तो चढ़ा रहा या वो पानस से ना कारी से बोलते हुए बच्चे तब पारद से धावली इसमा मोरवी चुमंगला सुखसार सायर राखी ना बच्चे जब बताला जामे जा दावरुनो यतीमा नशिव दायती न बर्दाश्त की गिरा खबर पाग अच्छा अच्छा का ददिया न खबरी न बर्दाश्त की दा चितरी यतीमानो मुस्किनानो आजिजानो गरीबानानो दा बयानो नाम और दावी कदर कीमत तो कुरान फजरिया वावरे दावी हुकूक वावरे न तब आवल यतीम तजामा आगुंदाई ब्या बखपले बच्चे तजामा आगुंदाई तब आवल यतीम बच्ची तजामा आगुंदाई आ बच्चू दासे बनाओ है चज़मा प्लार रिश्ती स्ताच सुदरवती ज़ख्पल द्रेव सलोरा लसो शल बच्चों लकों तासु दो लबकों रुम्बे बस्तासु जामई पेजार बई ब्या बज़माद बच्चू दा बाला इरोर चदा किताब ताबी और दा गलत मशहूर दा चेते बने सुकन दा पोकोल ग्रांड दी यार और दा पखपला चन्नर आती नु दे बल गरीब बस पोकी नमक शेख बने दे करोड़हार रहमतुल्लाह दे पंजपीरा लाउली की हाफिज वली से वो जमा डेर नजदीक दोस्त सड़े हो द कालू खान हज़रत कारी शेख दी अशनारी आहा 200 स्वार 100 तालिबान नजर बिल्कुल न बस मदरसा के दस देवाल ते बैठा वाले वा स्पीकर आवाज में आवरे दनास बोलता ना लिखाई ना नूर से ना नजर रिश्ते ना कुरान मक्की दास माहिर जोड़ शेव अदर शेर से रखले न सब वक्त लियो करना आगा याद क्यों दा तायीदात मंगला लिखली पेन वाला मंगना खताइश आगा ता टोल याद आला का पति मन दायत रावण पति मन दानवण आगा बा कस्तुर्ग वाला बहरानु चिरासम चल जम उस्ताजान ओडंदो तखोल ले चाशे की कालू खान नन मौजूद दे लाड़ से योदा जलाड़ा मा दरस अल तवक्कुल मा खल्को तकतला तासु पाल्ला यकीनो कर आ कालू खान के लिए जुमात टोल डकते माशुमान दशपगो कालू नदी देना कमो देना बरा च पदी के लिए के सुमर दी दा टोल अबुड़ागान न बुड़ागान च बिल्कुल द नास ने दो नागा लगा डडा ओले दे देवाल था आ नोर टोल दा नास आ सबक वेलश बियामा से अंदाजा को रमजान नूर खबरें कोरी यवा घंटा दो आगा सबक जोता गणशे मखलूक आगा सबक यो यो योजल वो अपने घंटों टाइम ले आगा टोल दा यो योजल हुई और ब्या वत मैं दासन चले दा खुमुद नु से यो नवत वेला दे खल को मा सर उडुन सर मोहब्बत थी
دو دا گٹ جوڑ کر دے چه دا چه دیو وی دا با منگا زوتاو گھنٹا لگی کیو نیما دا سبق ویلو نو روستو بیا دا شپی یرو ولی دا کوئی کورون نشتی ایو که بستڑی نہیں ایو که با دکانداران نہیں ایو که با زمیدار نہیں نا یعنی دا یو محبت تے اللہ چه پکم قوم فضل کئی کنا اغول محبت دا قرآن زر کی واچی زان پہ قربانی نو زنانا دی پیزانو گوری رونو زنانو باسو نشتے سورة الحزاب کی آیت تے ان المسلمین والمسلمات زنانو شکایتوں کو دا سڑو باس کی گی زمانگا یو مستقل باسو نشو مساوات غاڑی نن زنانا وی منگ سڑی جوڑی گو سڑی وی منگ زنانا جوڑی گو وی دا سی تاسو بخبر میں تاسو لگلری ہے رون من تاسو خبر ترا گلی دا لاہور نتلے دے زوان لاہور نا خوش بھی نحنیم لک روپے غور کر دی او آخوی مانا چینائی جوڑا تبدیلے دور دیکھا او دا اللہ لحاظو کیا زوانانو راشا نرطوب دا تا قرآنو خی تا خو سڑے وی پتا ٹکی شیوی پتا ڈمامی پخوا کا گولے خلقو چی جوے میں ہوشو تا خو نروی تا خو شنگرو پتا کون کے وی تا خو منظرو راوستون کے وی ویسوی پڑی سارے راوستے ہوتا تو کی چاور سوپ نکبتی روتے ما تدا خبر پس فکر وارا دار دو دتی ناسو میں اس یو منظرے دے پر اس کا نمنگ راجو الار کے منظرے دے ہاں مقصد دارے ناکام شو نکنو پڑی کے بطڑا راوشتا با سخیوے وسرکاو او نسونا جوندے منظرے پات شو والتا لالا دیوی داوٹ نمدی کی گناہ دیوی حکومت لالا چی دیا ہوگی منگو ٹک دا خوچ منگ تک توخی نو بیا لیکن بس ثوابی اللہ نے خیر کی خبر کون آغا سا پریشنونا سا ترتیب شوے دے ملاقات زمان کوشی دے زور سغلار شم خدا پتہ نمیلا بھی کہ قرآن نو زوان با وی عزت جنہیں جوڑے گا خوش بھی نئے زوان تا مولانا سے ہمنا تپو سکا دا محمد رسول اللہ شکل و صورت مبارک سنگو دے بتاتا ہوں خی زاقہ سی جوڑے گا منگلتا کا غیرتیان لگی چاہے وہی شکل و صورت تا محمد رسول اللہ قواری اللہ نے من کی غیرت راولی خوش بھی غیرت من دا بش شکل نہ خوڑکو نانا کا چاپونے چورتا ہوئی یو خدا سار ٹوپا کو چاپونے دیا ہوگا نور قسم چاپونے دی آگے کہ کتراغانو فوٹوان لگی دلی دی نظام زوان دی مانا دا کترا جوڑ کا خواہ بولے مانا دا بول جوڑ کا دا اس صفحہ پیرون جو اچھی دی مانا دا جوڑ کا مانا کیچو تا کینا پیرون لگ نمبر رستو دا سینا دا لڑ سے کنا پٹنام تا لڑ سے فوٹوان لگی دلی دی داوالی یورپ کے چکم پوزیشن دے آگا شہدے دے کے لگی دلی تا نسیجے جوڑ کا مانا دا دنگوڑا جوڑا کا جو اگر نا چیز جوڑ کے نا نور ماتا مسلمانانی دا محمد رسول اللہ غلامہ کی منگزان صحابہ لگیو زمان پتی غیرتوں کا چتا پتی انن سبق وہ بڑا گی بسو کا بے محمدی آگا دور تل لے او تو جو یو جی ڈاٹسن چوا جو ٹول دیران شیدی زوانانم جی مقی والا چل ٹیم پہ اختے دو اس کو چگور جو زوان روان دی پاشوی نو استاد اللہ شم چه سڑے گوری چه خوشحالی دی پاشوی اچال تا ہو رسی فرشتی جتاو بینی ارکا دا خود لیسن میسن دیگر کل پڑے خیدر آگلے جی کاغذو نا کل پاتی کی روانے دی ہاں دا غیرتو منگ دا چانا متاثر کیگو منگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقین متاثر کیگو راشای زوانان گٹ جوڑو کائے پدے مانتے چه منگ بخپل شکل صورت دا محمد رسول اللہ والا راولو صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام براولو قربانیانی بکو سن چاہو کڑی دا سی دا اللہ نا غاڑے واشوی نو حاجیان صاحبان بھئی اگوی دیو گوری زغو جی آج میں کرلے ماں کے کالے صد حاجیانو سبا اشتے خاری شیب تلی ہوئی اے بھئی آو دو قسم آجی دے یو دنیا والا دے یو آخرت غاڑی دنیا آخرت دوارا غاڑی پر اس کا لمخ کے کالے رونو یو آجی سے براغ دیو زے اگر آگے دا دکاندار آگا تب سرگونو روپے بھی میز کے دکاندار خبر سے آجی سے بھاج لگا
حاجی صاحب راغی حاجی صاحب چې راورسېدو جو یو شپه یې کور کړله او په سهار چې ورشوره شو په هغه دوکاندار ورسېد ورته او د کاته کولا وه یا الله شکر دی حاجي صاحب زړه نرم چې کعبې نه راغی او اوس زما پیسې راکوي هغه جو ډېر زر د صفحې ته خطا کېږي د خوشحالۍ نه قریب او جو زه ځای راواړو وی دا دی زما نوم کم یو دی جی دا دی دې سره د دې غاړې نه حاجي ولیکه سړی ما باندې ته ماله پیسې راکوې د څو کالو پیسې ای سړی پیسې تادي مه کوه حاجي ولیکه ما و لکه که اته لکه روپۍ لګول دي دا مې دې نه لګول دي زما نوم سره دې نه حاجي نه وي که اته که زما نوم سره دې نه حاجي ولیکه کنه خیر به دې نه وي هغه چې زه حاجي ولیکلو نه ته حاجي پالیا به زموږ شیخ قرآن وي ځان یې پاله کړې واشوي یو کس ما ولید درونو زما په مخ کې هغه بل سره باس دی داسې خوا کې لکه دا کرسۍ چې ویر هغه یو دغه بل نه تپوس کوي هغه نوي حاجي نه تپوس کوي چې موږ اورېدي دي ته چې بیت الله څخه لاړې نو تا ته چا ووایي چې د اخرت او دا غواړه ځان لا تا وی نه وی د ایمان سوال کوه وی نه ایمان چې ما کې نه وی نو زه حج لا راتلم خو ایمان شته که نه ایمان شته ما سره دنیا نشته دا زما مخکې قاری صاحبه مخکې ما صرف دنیا غوښتې ده نو قرآن خو دا اوس چې دی حاجي صاحب دا قرآن کریم ویلی وی د سوره بقره ویلی وی د به داسې نه وي ارے بھائی جامع دعا ده اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخرة حسنه وقنا عذاب النار دنیا او دین پکې دواړه راغله د دواړو خیر پکې راغی دی وینه نه مالا دین نه خو چې دنیا یې نو حاجي صاحب د ځان وګوري مولوي صاحب ورته وښایي چې حاجیانو قصه دلته ده راځه کښېنه الټراساونډ د حاجي صاحب به وشي زنانه دې وګوري د خپلو جامو الټراساونډ دې وکړي چې د دې ځای نه هغه ټنګلۍ غر کې دغه ویښته تار تار ښکاري نو مولوي صاحب مونځ کېږي د به ورور مونځ نه کېږي هغه نور پرده غیرت یې څه کوي مونځ یې نه کېږي مونځ یې نه کېږي دا ټول کمل ځان په قرآن کریم وګورو په ذریعه د ماهرینو د قرآن چې دا سپیشلستان د ایمان او د عقیدې او د عمل دي نو انشاءالله العزیز دا علاقې به ټولې ټیک ټاکي دا بیماری دا حسدونه دا طرفګنۍ دا دشمنۍ دا شی به هم نه ټول به خوشحالۍ ټول به کامیابي ټول به خوشحالۍ دا موږ لږ اجرت تاسو راغلی نو ټول به کامیابي او ټول به خوشحالۍ او که نه ګلانه خو خود ملا به دې شي ما ستاسو مخکې آیت لوستی و ان الله یامر یقیني الله تعالی امر کوي دا د تلاوتونو کتاب نه یوازې دا عمل کتابو یوازې د تلاوتونو کتاب نه دی دا د عملونو کتاب دی د دې احکامو باندې عمل کوشش به راځي دا چې کومه طریقه تا ته ښایي هغه به کوې پس ته به ته کامیابي رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې نه بار دی صحابه ورسره دي چې ګوري داسې اخوا شړه کې یو سړی په سورلی را روان دی نبی علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل دا سړی تاسو څخه راځي اندازه داسې لګي دی کې جو راورسېد وی خیر دی ته ولې چا څخه ملاقات وی زه نبی علیه السلام سره ملاوېږم وی ته ورسېدې نبی علیه السلام ته ته رسېدلی محمد صلی الله علیه وسلم ته خبره کوه ما ته د دین ضروري خبرې وښیه لرې نه راغلی یم روزانه تلل نه کېږي راتلل نه کېږي خو ضروري احکام د دین د اسلام وښیه چې زه هغه زده کړم او زه پرې ځان له لاړ شم عمل وکړم نبی علیه السلام ورته وښولې خاص خبرې وښولې سړی په سورلی سور شو اوښه باندې اوښه وه ای باندې سور شو تیز روان شو ځنګلي د منګکانو سوریو د دې اوښې خپه پای کې ونښته دا سړی لاړ لکه سکوټر نه چې لاړ شي مخکې په ګاډي ولګي لاړ جو کته ولګېد په مکه ویاله سړی ارتاو شو ورسې ورته نبی علیه السلام فرمایل صحابه کرام ورسېدل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم قد قبض الرجل سړی خو پات شوی سړی مړ دی
اوہو نبی علیہ السلام او فرمائل چوکتن نبی علیہ السلام ورطا خراغی بے فرشتے دے جنت خوراک بولے ورکی وہ گئے تگے نہر راغلے دے پل ایمان دا پارا واپسی کی پدے خبرو دسر اللہ عمل شوے نہ دے جنت تورسید ودا دا کسانو نہ دے چو عمر کم دے عمل دیر عمر کم دے عمل دیر دی ایمان نرست دمرا عمر نو عمل یو اجر نہیں دا عمل کم دے اجر دیر دے عمل دمرا نشتی اجر دیر اوہو اجر دیر دی خلقو خپل دزان دی ایمان فکرو نن من سر خپل دی ایمان فکر نشتے رے من دنیا پسی لگی دلیو یا اللہ دا بس کی دنیا تلا پیدا نوی رو رہا ستا دا تسمرہ گٹی خریبا دا لکلے شوی تب شقی سعید بائی دا لکلے شوی دی عمر دے سمرہ دے دا لکلے شوی دی زان میں پریشانہ کوا ہاں دمرہ دا پاسا زان لا گٹا و پس دا اللہ دا دین دا کولو نا دا دنیاون دین دے من دا خطاشیو کنرونو منگوری دا مستلوات وغیرہ آمال دا دین چکو جو دا قد دین دے نا دا دنیا تا چه حلالا گٹے داون دا دین کار دے خو دنیا بشیدہ کنا چه دیخوا دا دین دا کار واخ راگئے اتا پکیالتا مشغول ہے امہات المومنین سخا حضرت بناستو اگوی فرمائی من نبا حضرت دا مز وقت کی دا سے فاسد لکدے من دا سر پی جنینا کلچ دا اللہ دے عبادت وقت برا گئے ایک دم با حضرت فاسد لکدے دا اشناچی من سر کلچ دین او دا دنیا مقابلہ رالا او تا دین رست کو دنیا مخی تکڑا اے رور دا دنیا دا او دا جہنم دے اس اکلچ دین تا مقابلہ رالا او دین دی مخ کے کو دنیا دی رست کڑا داستا دنیا ام دین دی داستا دنیا دا ام دین دی نبی علیہ السلام فرمائی تنوڑای گٹی پل بچیلا بی بیلا چورکائے داستا خیرات تے دا مازدگر چلو کی خیجی دا دیار چاکور کی خیرات تے داتا تا اللہ ثواب راکی دانا جواد جمعہ پشپا دے چکم دے سشیال الکر لسیال زمین خیرات تے دانا دا امستا دے کور کی دا خیرات تے دا جامع دے بچولا وغیرہ دا سخر چکے خیرات تے خو چہ دنیا او دین مقابلہ کی دین بیا دین اول کی دنیا رستو کی ایدہ دنیا کار کے اللہ اکبر شرالی موز دیو کو اے بیا لاڑے نو قرآن حکم دے دنیا اگٹا فانتشرو فی الارض وابتغو من فضل اللہ خوارش دنیا کی دا اللہ فضل لٹا دا خدای حکم نے دا دنیا گٹل وہ دین تا پہ رکاوٹ نہ راولے چہ دین رستو کی ادام کی کنو میں مدد دنیا شی اللہ عزم پحال منتی رحمو کی مادا ایتنا رستیو ان اللہ یامر بالعدل والإحسان یقینی اللہ تعالی امر کئی بالعدل پا برابر والی عدل برابر والے والإحسان بلسر خکول منصلہ پیدا ہو چھ خو کو بلسر زمان بنامبار میں رس زوگ سے یاد کی بد با یادئی نو یو کس جنازہ اکڑا ما پکی دا دوا پکی اونکڑا لکوالی وی دنا ما عمر بر خیر موتے نو اسی زولی دا پارا وصر والانو ما غا دوا اونکڑا چا خدا اتوی بخی ای ظالم آقا سکے زان دے پالا کدی کستا باسومو حینا و میتنا واشوی سبایی سیبا خو دس چل لچی نماز رانا باڑی رونو تم رکھاو کے جنازہ کی تا تواقو تو کئی کرا نجتا بات کری نستا پا مر بخلق خوشحالی گی تا پر سو کپا کی گی دا سے ہو کہیں چھ تاسو پس خلق خپای رستو چھ خسڑے ہو اللہ نے وسن خو کی مالا گرانا کر اللہ سنر آکڑی دی تکلیف ہو بوجھ وقت کی مانے بوجھ چت کر لے یا اللہ تتنا آخرت بوجھ چت کا خچی دی کڑی نو خواب دیا دی اچھا بد دکڑی نو راو سڑے تاولی دو اگر میں آپ کے دوانا دا ویلیہ سے زوالے وجن راگلے ملاس میں تڑے لے ملاپس ہے نو خبر ہو یہ رونو خانہ کو پختو دا خام خواہ پوشوی بد مکر دا میں انویا خبر دا کہ مڑوشنو بد خو زمان بچا سر نہیں کنا
که خنئی نو بد خوب نہیں اسلام والا گاون اختیار کر سر کافر دے پا گاون دے یا حق دے گاون دے اگر سر خکوا اگر قرض پور دے اگر مریض روڈ تکا تکلیف پر سر اچت کا سر کافر دی اقبل کار بکی مسلمان دے پا گاون دے اسلام او دے گاون دو حق دی تاون رشتہ دار دے پا گاون دے دری حق دی پتا مسلمان آئے دے گاون دے رشتہ دار ہے نمو کو شنگر ہے اگر چاہتا بول لیتے دا من رشتہ دار تو زنہ دا در دیتا ادھے والی پارام خوری تو اگر اللہ پارام خوری امون خدا دسی بیارانی جوڑا کی چی بیا منتنا پر 10 کال کی نخلاص کی نیتو نو پورے کار دے شیطان بدنیتی دا حضرت آدم علیہ السلام اکڑا پورا قرآن کریم تاو دلتا خط تفصیلی آورے سوز ظلم آورے شیطان لاستا سخیر را غیرون ملعون شو ایدی آباد دنیا کی ٹاک پل جولے شیطان نم نہ دیکھے از شیطان ہوئی با وہ شیطان نم نگ دی تم رو تبا دی لگی قابیل لگی دھابیل سر عزدو کو سخیر راگے ننستازے کی چمڑے اوشی نو غزکات ثواب اغتا قابیل ترسی سو مرگونہ کی دنیا کی در یون رد کی قابیل پا کم از آمانہ کی تلے دا زاگونا ٹولا غتا رسی بانی تی بانی یرونو دا خی خبری بانیان شای دا تاسو بزیور کری دا مدرسہ ترتیب بای چنائی تاو دا دی بانیان دی سرنے کے ارادہ چدا دا اللہ کامیاب کی تا تا ثوابونا برسی دے کیوں معشوم سبب کوئی ثوابونا نہیں خلق ان کی بل سارا جوڑ شے مسلمان پدخی کے ناکام دے پخپل مخی تنزی دے بل مخی تنب کی انگریز یہود و نصارا کم خوینا منگل پکارو اگا ابو اغسیرو اگوی کی کہ اسڑے سے مخی تکی کنا نوری اچتی اللہ مخی تکی من پخپل نشتلے کبل مخی تکی اخپین راکا کو سردلان دے ورزو زن شنتنو دا تپک میں لارے سی ندی وجہ منگ ناکامیو نور ملک منگل دنیا کی اللہ دسے راکڑ دے جدہ سے ملک سرور پنج دنیا کی نشتا دا زرخیزہ پی صاحب بنے آر شیپ کی گی ہر قسم معدنیات پکی دا موجود دی بد قسمتی دارا چمک پکی دا خپل رب تابین شو نمانگ سخارت بیانا مندا پینزکا ماتیا کالا کی گی دا جوڑی دو ترس سر اسلام معلومات نشتی نو ولی نشتے وجہ دادا نیز دکو نا پی عمل کو نیز دکو نا پی عمل کو ناکام شو ان اللہ یامر بالعدل والاحسان یقینی اللہ تعالیٰ امر کرے دے یقینی اللہ تعالیٰ امر کرے دے بالعدل انصاف کا یارو قرآن چی مکتسوئی کنا نو قرآن کریم ہوئی وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا باعث تنشی پتا سبانی یو سڑی سرا یو قوم سرا بغض چتا دی بغض دو جناز در پاسم اگر سر دی زیادتے حکم دی بغض دو جناز در پاسم پاگا دی ظلم تڑم ظلم دی حکم سرا بیالوی پیتنا جوڑی اگدام ملکی درو وہ دا گواہ نا دان تانا تحصیلونو کی زنس خلق دمگا شنا دی اگوی جی ٹول بنیاد دا درو گوی دا زی جج سیب پوری اے دا گیرہ دا جی سیب دے شہادت کی دا پڑک کوئی دا گیرہ نو جج بنن فیصلہ نہ کی دا ظلم ٹول گواہ ہے دا جی سیب راگ للی سڑے سر موجود نہ رہتے ہوئے تھے پلان کی پشپک نزی کر سڑے دسرے دی پاکستان کے لئے وہی گورا دا چل شیم یرون دا قرآن کریم چھ منگوارد دی کے بیش مارا ہدایت تھی شمیر نشتے رو دلتا آیت تے دنیا حدیثو کی دانے وضاحت تے سڑے حیران چیز زمارا اور زمان نبی علیہ السلام کم ہدایت تی چمنگتے نے دکھر کم نے خیر خواہ خبری نہیں چمنگتے نے دکھر
ټول د دروغو گواه نو گواهی مه پټوه گواهی چې چا پټه کړه زما رب وایي فإنه آثم قلبه زړه ختم شي زړه کینسر وایي زړه ختم دی دروغ گواهی څنګه کوي تبلیغی جماعت اجتماع په خوا زمانه کې هندستان کې شی و او رساله چاپ کړل هغه وخت اما کتلا هغه کې وایي د هندستان مسلمانانو وایي تبلیغ جماعت عالم دی تاسو ته تاسو د ایمان څه پته لګي چې تاسو کې ایمان شته یا نه ودا څه پته لګي چې ستا پلار د سیک د هندو یا د سیک پزماکا د دروغ دعوو کی سیک کو خپل څه کاغذات پیش کوي کنه گواه کاغذات وغیرہ دا دواړه مدعیان شول ستا پلار به حجی اخوا تانو کې اسکار دی تازه جو څوک نه بلی خو ته بس بیغمه ناسی ته بیغمه ناسی نه تاکہ نه بلیوم جج یا سرکار تبازی تبوی جج سے یو ټک خبر زما وورا ذرا غلیما هغه وی وایا جج سے دا سړی زما پلار دی زته پیدایم د مسلمانون دی ازما پلارون اے جج سے دا سړی سیک دی د مسلمان نه دی سیک نه دی زما په مذهب نه دی دین باندې نه دی او اے جج سے دا مسلمان او دا زما پلار چه دی دی پنا حق دی دا سیک چه دی کافر چه دی دی پا حق دی تا تبا اللہ مسلمان مسلمانی تو خانه دی یارو دیکھ لگا یخنی گرمی باز غمی دیکھ چا خفکان بو مزغمی تو ایمان دی اللہ مرازی او بلدی مرازی دوڑا نرازی کی گی یا با اللہ راضی کے یا مخلوق راضی کے کہ تو دوڑا راضی کو ہم ہمارے پا اللہ قسمی کہ تو دوڑا راضی کے یو بخپا کے بس ہاں تم رہا منگ دا خپل عزیزان خپل شداران خپل قوم دا دوی دا خفکان نے یریگو دا دوی دا گیلی نے یریگو دا رب دا خفکان نو دا گیلی نے منگ نہیں یریگو دا قصر دا قصر تاس بڑے کہ اوٹ نہ رہا کہ بلکال میرانو نا کہ ادھر ادھر ہمارے قصر اوٹ تاڑ ادھر ادھر دا سا خبر ہے پوشوی اللہ نے خپشی زد خپل قوم دا یارنا جرم پٹ قوم زد آغا رب دا یارنا جرم پٹ نا قوم چاگا زمان رب دے پا ما بنی حاضر دے ماوی دی پوشوی قوم نا زحیا رازی دا دو پا مخ کے نا دا یو پا مخ کے ہم زا یو ناروا نکوم دا غن آغا یو کس بندہ دا اللہ نا حیا رازی پاک رب العزت نا منگلہ حیا رانا اللہ دارا والے زان پسڑ کے ذہن کے دارا والے پل رب نہ حیا نہ رب مگ پہ جندلے نے دے قرآن تجدیر آگلی نہیں ہو رب بالا پہ جنے چھے سورت اندہال ہوئے سورہ یاسین ہوئے نور سورت انہوں ہوئے تا تباولو خی یہ سشے زانتاو گورا سشے پینزہ خبری کے ٹولی پلی تھی درسان بنیاد پینزہ خبری دی پینزہ وارا پلیتی دی بنماز یاو گندہ ساس کے بھی پجاموں لگی مزنکی گی گندہ ساس کے بھی ترسل آسمان تخیجی تزانو چت گانے والے دویم گندہ لارے بانی ہوتے بھی دریم گندزے کی جمع شیوی رحم دمور سلورم دغلتا دننا گنستا خوراک تی دننا گنستا خوراک تی دا بیمارے چسو گندے اگر ٹول دا غرد کے دا لکھوری دا بچائی خوری سلور شو بنظم پا گندہ لاری پیدا ہے تو پاک شیطو خیا زمان اوٹستا ریسر شناختی با بل جوڑ کم میرانو شناختی با جوڑ شتے سے شے پاک نا نشتا زان چمنگ اوپی جن کنا
ځان اول وټکوا چې سړی شوي اوس به تا کې دین راځي اوس به تا زړه ماتي منګا یو ځان ته اشاره کوم تباہی کې راغی تباہی قارون پاچا تیرو تیرے قصه تاسو ته حضرت قاری صاحب وکړه چې چا وکړه ما اوریدل قارون سره د مالدارانه مفسرین کرام وایي دومره شومو تاریخ د عالم کې داسې شوم بني تاریخ د دنیا کې داسې مالدار نشته ځکه الله وی ډیر مال ورسره خو په تاریخ کې داسې شوم هم نشته نو علماء لیکي ډوډۍ به شکرای کې نه خلا چې داغه نه واخلي خوري قارون پاچا دا ولی مړه خدا شکرای خرینیږي بیا زنانه دا صابون سره وینځي نو صابون خرچه راځي دبن ګولې پتالی کې پلیټ کې نه خور ان ګولې به پلیټ کې نه اچاو قارون کاکا دا ولی ودا سن سدان ګل دا زایکیږي اسراف خشه نه لري دان ګل پلیټ ککړ پاتې شي بیا خلک صابون چړو سره وینځي کنه دا بیا صابون چړو خرچوم راځي بل دا غړواله اخوا لاړ نو ضایع شو نو چې چل وکاو نو کلا کولن ګلې بو لاس کې به ډوډۍ کې خو په ډوډۍ به ګلې کې خو د دې غاڼه به شکولا دې سره به خوړه وای زما په داده موږ تکړه یو خمالدار یو موږ په پلاستیک پلیټونی کې خوري چې چاپلار باندې لیدلی ا شیشه هغه کې اشتیلا اوهو شکر واسه قانون زموږ جوړ خسته دي تاسو باندې هغه په ارمان کوي ډېر مال سره الله هم مال موږ لګیدل کلام مقروض وي دا زموږ پاچا دي کته وي مقروض وي ډېر ختم شي تباشي دا کومه سنسي دور دی سړی روان دی راوي نه سي راوي نه دا پیټ ته نه لړکای دا سرس بینه روان کړی روان خپل باندې چرته وړي خپل خبر نو دا کمال نه زوریدل دیو بيدینه مال تا غیرتی مسلمان نشي کوله مړ بشي نشي کوله زوري کې باندې نو بغیرت سړي کار دی زوریدل پکې تا نشته د بيدینه سړي مال تا بيدینه سړي گاړه تیرې دی یار مان دې داسې زماوي نو خدا قد قارون ملګرو ویلیو کړه یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون آی قارون لچ څنګه شی ور کړی شی دې زماوي سیموار ته چې خامخا نشي برداشت کوله چې داغه گاډه تیرو دي څه خو باندې وګورم داسې یا دا موبایل عجیب شیدار چې وخت ونه لالا خبرې کې پکې تا کله خبرې وکړه ها هغه تا ګورم زګه ته زوريږي دا زوريږي بنا سړیا رس سوال له په واخ الله په مړه خټه راکې یا الله شکر نبی سلام ته حکم وشو دا غرونه دله د سونی کو کته له ضرورت مورت ها نه نه یا الله چې موړې ما زبم شکر دې اچوګه ما الله راک منګم دغه واړو پټیو په پړده کیو حیا را سره پاتشي دین پاتشي په وخت باندې ماړیو و چې دی یا الله شکر ورونو چې حیا صادر لګل شي هغه اس موړواله نه دي چې زمونږ ساو زنانو صادر اوچت کړی شو اے دا موړواله مغواړه کې تاسو زمونږ منه دا موړواله مغواړه لګ دور مخ کې خانه کعبه خوا کې لری ګړي بيزي سرون کې بدو عربي راغې اگر راغې هغه دا ماحولونه استو چوکاتل غلا پر کعبه ونیو چغه کړه داسې چغه کړه چې رام سمک اسمان او خوځیدل په لوی چغه وکړه چغه جو والا اے الله پل ریالونه واخلا زمونږ ایمان واپس کا مونږ پل ریالونه واخلا एकदम هغه شرطا کسی شهره هغه سړی گرفتار کړي اوس چته د الله تندر د قضې کې په مونږ باندې یا الله هغه جوړه قطر تپلا نه پکار دی دای ششرت چې مانه حیا واغستا الله ریالونه واپس واخلا زماغه ایمان جوړ ماته واپس کا دی ګورو کې لګ ډیر حیا شته او دسی استاد راغی رونو دا هر جیب ته سړی زنانه ته چې اوس کمه نه پاتې کی په شیطانت کې د کوزمل خلکو نه غرور خلک زیات دي استاد جی نه استاد جی را
استاد جی راغله دي د هر کلی ریزلټ وګوره په الله یقین وکړه د دې علاقو کې ګرځم ډیر نو ریزلټ روان شي بالکل روان شي یعنی تفصیل ځنه نشو کوله خبرې داسې د مور د خور د رور خور دا فرق ختم شو دا واقعیت را لدې سړي حالو دا واقعیت را تر دې پورې چې د قبر کې دنه هم دی مسلمان عزت بچ نشو ته نور څه غواړې حیا والا کتاب قرآن دی دې ته کښېنوئ زنانه دې زده کړي نارینه دې زده کړي بوډاګان دې زده کړي ځوانان دې زده کړي او خپل ایمان په دې کره کوي او قصد اراده وکړي یرو پټ به یې مالدار به یې ماړه به یې په عزت به یې تاسو نور څه غواړئ من کان یرید العزه څوک چې غواړي چې زه د عزت من شم فإن العزة لله جميعا عزت خو الله څخه ته لاړې یورپ کې ګور یورپ کې څه عزت زنانه او نارینه جامې وکړي دي دا دریابونو په غاړه ګرځي دا عزت دی والله دې پوهه تا خو بیا آخرت نه مخکې تر دي دا خو د نبي لاړ الله دې په حال رحم وکړي یقیني الله تعالی امر کوي بالعدل د انصاف او احسان احسان وایتاء ذی القربى حکم کوي الله پور کولو غریب تا غریب سره احسان تمالداري مبذری مکه مبذری مکوا صاحب کې غریب دی دغه بچی له جوړه راوړه ستا لنټري درې چته بنگلا را یو شل ټیمه غریب له ورکه ځان ډانچه به جوړه کی تا ته دوا کې یا الله مونږه د باران د سوري نه پامن کړو یا الله ته جهنم نه سړې پامن بس دعا بدلته وکړي چې سبه ادا لاقیدی 70,000 ریال باندې د لیټرین لوخي سامان د عربو نه راوړ دی ا لیټرین جوړي 70,000 ریال ضرب 49 کا ته وسو چې 100 لک روپے ته جوړي 70,000 ریال څه چلې پوری د عربي لیټرین کې دا سامان دی ته د دې زنال ته یا ټیل لګي یا سیمنټ یا ټاټکه او چته یا تروړي او چته یا سیمنټ یا پلاستر دا کوي ته هغه سره ځان برابر تعالی حیا پکار ده ته دلته مزدوري لته تا سره دا دومره ځه ته دې ګنګای کې ته لګای دا 70,000 ریال در راوړې وي اگر خپل په کلی غریبانو باندې پوښوي خپل د کلی په غریبانو ویشلې وي چې 5,000 ریال د ورکړې وي د کلی غریب لا سو کاری پکې دو پوښوي 140 غریبانان په مړې ده چې 5,000 ریال ورکړي اچھا کہ 1000 ریال ورکه هغه خلا پیدا نه په 5 نو دا د دې الله اجازه نه د ابراهیم شموالی نصیحت قرآن نه کوي تمل مستوب ورکه ابراهیم نزدک علیه السلام ناشنا سړي رالو نه پیژنو مولا صاحب اوس دو قصه وکړه ا دې لاشي مسر چا چل کړل وای خدای پاک چې دا بچا ستا سره څه چل کړی اله ځان ته کندل کی اله کته تر څنګه څه چل کړی سمدار ساړې خدای دې پوها کړ امر څه تو ګور هغه خو ته ډېر بدبد کړي ادا چل غجاب دې تاسو وره دا تاسو قرآن دا خبري باندې دا کاتب باندې خلک ځان نه جوړي خبري ودیږي بس کو وای تاج القربا اور الله دا د الله حکم دی غریب تور کای بیاسری تور کای غریب تور کای غریب تور کای بیاسری تور کای رشتہ دار دے غریب دے زیاد ثواب دے خیر خیرات تے زکات پاغه ورته وینهان الفحشاء والمنکر منع کوي الله تاسو د به حیا نه والمنکر دا مشینا چې دین کې نه به حیا نه منی کوي نن سبا دا استاد صاحب چې جوړ شوی دی تمام به حیا کما چې ګور جوړ دی کړه الله ته منع کړی دی مخلوق الله منع کړی پټه به حیا ظاهر به آئی امریکې نه او خزي پاکستان لاہور سو کو دی فیس بک دی موبائل کے پټوانه بل تخول هغه وي تاسو کو کینسن جی تاخلما تاسو نن کو ناراضي تاسو پکله ته باندې ها تاخلما بس دی وای ته ماخلی
پاکستانی دا سمکار وای چرته یارو هغه د دې دور کې هغه خزرال په لاهور په دغه کوشي دا په جاز په شي ورته ایرپورټ باندې کسه هغه کراچي کې گزشي دا د ته زه خولې د تل د جلره نه کتل هغه داتې بیا زما ته خو دنیا په ځای په دې تباہ کا بیا هغه کیس کړي دا سړی گرفتار دي ته زمانه څو پلان لاړ شي او ته زما زوی لګي اوس چې عادت ته پر تقریر کیږي او ته زما زوی لګي ته دا نه راغله تاسو ما نه اخلي اوس ته ما اخلي سوانو خدای ته وګوره میرانوالو تاسو امریکا کې د بوشلور ولې اخلي باران کې نه اته د بوشلور ته ساتل شي خدای ته وګوره در په شرمونو وشره داخله کې ځان نو پورې کان دا لعنت شروع دې ګوره شروع غپ نه لګوم لعنت کرانه شي دې خبرو کې مرزه دا چې د سی په فیسبوک داخلي دا سبا تا پرې دی بل اخلي نو غلطه سره به د خزي په نکاح اخلي مړه دا څه خبرې نو دا ټول غندونه روان دي دا به حیل لانجيري لړونري او روان دي والمنکر هغه شی چې دین کې نه دا غین الله منع کړدا منع هر ناروا هر منکر والبغي الله د زیاتی نه منع کړدا زیاته په چاوم نه بالکل پچا تر دې پوری مسله دا ده تمار وجنی لیوانې سپې وجنی دا سي 13 شي سره एकदम مړکا ازاروا ما حالانکه زهري بچره ته قرباني کوي ساوري علالای تدا چړکا اسلام دومره د امن مذهب دی تدا چړکا د په مخ کې مت تیرا کا هغه ساوري ولاړ د چړکا تیر کوم نه دا پټه تیرا کا او په تیری چړکای باندې حلال کا دې ته تکلیف مور کو اسلام خود سره امن مذهب دی چې څه وای نبی علیہ السلام جهنم کې زنانه ولدا ډېر تکلیف ملاوي دی غیتا سخت تکلیف تاسو کو دل سے چلنے یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی پښو وجلی وا پښو نقصان کړل اداو لګر د نستر سره تړل پرخلل نه چې ځان له شیشه اخري هغه شیشه ورکاونه دې سچې وغیرہ شروع کړي سوس باندې دی راغستا جو دې پښو له چر اخلاص کړه پښو دوستر کې راوتی اے د الله رسوله 70 کال کېږي او یا لس شپه کال کېږي د پښو قصاص خلاص نه دی ورور دین خدا منشي دین دا منشي دل جاتے انٹرنیشنل زناکارا او به اوس کلی کوئی کی بار راوته چې ګوري سپې ګرځي پریشان دي سزریه سره هغه او بوا چولې ورته سپې موړ کو الله نبی اسلام یا الله معاف کړه تا نه چې تاسو کو په نو ځخه ګلاس کې یو نشي ما نه خلک لیدلې چې داغه د ټانکای نه په جب کې ململ او په وړي دي پابندي او زموږ په نس کې نو کلاشنکوف سره ورپسې تللی وسړی میلاو شوی نه دی ادا حور روان دي مونږ سه حور څنګه مونږ سه ورته حور باسه مکو دا څه خسته سترګي د قران وی زبردست کار د ورسېدو نو پټې کې به ونه راسي دغه به ونه راسي الله دې رحم دې حال يعظكم لعلكم تذكرون تاسو ته الله نصیحت درکړي دا خیر خوای خبرې دي ستا خیر لټول دي د علماء واز دا خیر دی خیر و عافیت تی دیکھ خوشحالی دا علماء داتا دا امن خبری کی دا ستا عزت لٹی دا ستا خیر لٹی دا ٹور دیکھ سرے دی الدین و النصیحہ دین سشے دے دین نصیحت دے دین خیر خواہی دا بل خیر لٹول دی خوشوی قرآن میں پورا والد اللہ پا احکام ہو گئے پورا والد اللہ پا احکام ہو گئے یو ندے دو ندے سمر احکام چیری جستا کوا او هغه باندې عمل کوا دا یو څو ګډ وړي خبرې زما تقریر صحیح لکه چټنی دا پکې ټماټر دا پکې پیاز دا پکې مرچکې دا پکې بل شي جو خوږی جو سو خوږی سو نه خوږی جو نه خوږی نو اسی دې ته ډریپ ویل کی ډریپ ډاکټر صاحب دا غوډه نه مختلف څه یاره مال ته مستری ماته کړي نه مې ته خوشاله پوښوي دا څو خبرې ما وکړي الله دې په دې نه بعد لري ستر دور به کنه واخلو